سلامونه ملګرو په دې هیله راو جوړ ساتم یاست زما نوم زین الله ده او دا د لینکس لیکچر نمبر 2 ده ان شاء الله موږ په دې ویډیو کې پریکټیکل انسټالیشن کوو د لینکس زره زم ملګرو څخه مخکې تاسو ته ریکوایرمنټس ولیکم تاسو د انسټالیشن لپاره کوم ضرورت لرئ زه دلته لیکم ملګرو چې کله تاسو یو اپریټینګ سیسټم د لینکس انسټالوئ هغه کومه ډسټریبیوشن ده یا ریډ هاټ ده یا لکالي لینکس ده یا اوبنټو ده یا فیډورا ده مختلف ډوله ډسټریبیوشن لرو نو تاسو لپاره پری ریکویزټ دا دی ملګرو چې تاسو باید یو کمپیوټر ولرئ هغه کمپیوټر اټ لیست ملګرو باید 60 GB پری سپیس ولري همدا شان ځکه راشه ملګرو تاسو اټ لیست باید چې دا 4 GB ریم ولرئ کمپیوټر مو ځکه چې دغه ډیر قوي د اپریټینګ سیسټم ده چې تاسو سیسټم باندې کله رن چې ډیر لوډ اچوي نو تاسو ریم هر اقل باید 4 GB وي د څخه باید کم نه وي که ډیر وي هغه یا ښه وي او تاسو سره که 4 GB وي بیا هم ګزاره کوي راځو مخته ملګرو تاسو سره بل چې دا تاسو یو ورچوال ماشین ته ضرورت ده هغه که ویم ویر وي او یا که هغه وي ملګرو تاسو سره اوریکل ورچوال باکس ده ولیکم ماشین همدا شان تاسو ملګرو یو د لینکس یو آیسو ایمیج فایل ته ضرورت لرئ آیسو ایمیج فایل ته چې هغه تاسو کولی شئ ملګرو د انټرنیټ څخه ډاونلوډ کړئ یا د خپلو ملګرو څخه واخلئ نو دغه کوم ریکوایرمنټس دي تاسو لپاره ډېر ضروري دي که دغه تاسو سره ونه اوسي تاسو بیا شاید مشکل سره مخ شئ ځکه مونږ سره هلته ملګرو وینډوز کې هایپر-ویم شته ورچوال ماشین ده خو زمونږ سره چې دا ویم ویر ورکټیشن کې به انشاءالله مونږ تاسو دغه لینکس انسټالوو نو زه راځم ملګرو مخته زه خپل ورچوال ماشین را خلاصوم ما سره ویم ویر را سره ده نو تاسو کولی شئ ورچوال باکس کې هم جوړ کړئ همدا شان تاسو کولی شئ هایپر-ویم کې انسټال کړئ نوره ورچوال ماشین هلته تاسو کولی شئ هغې کې انسټال خو موږ سره دا ملګرو لږ فیچر خصوصیات یې ښه دي دې لپاره لومړی به تاسو راشئ ویم ویر به راخلاص کړئ کریټ نیو ورچوال ماشین باندې به کلیک وکړئ او دلته به تاسو ملګرو ټایپیکل واخلئ کاسټم کې د خپلې خوښې سیټینګ چې کوئ هلته بیا کاسټم واخلئ موږ ټایپیکل اخلو موږ ته تیار جوړ سوی سیټینګ راکړي تاسو ملګرو انسټال ډیس ایمیج که دلته ایسو ایمیج فایل ورته راخلئ د ریډ هاټ موږ ملګرو دلته دې کورس کې به انشاءالله ریډ هاټ انسټالو هغې باندې به کار کوو نو تاسو کولی شئ دې ځای څخه هم ایسو ایمیج فایل انتخاب کړئ دا آپشن کلیک کړئ او ایسو ایمیج فایل ته راشئ زه وایم چې ملګرو زه یې وروسته په دې هغې ماشین کې اچوم تاسو سره کوم ډول اپریټینګ سیسټم موږ سره لینکس ده لینکس کې کوم ورژن دی اوبنټو ده موږ سره ملګرو ریډ هاټ ده زه ریډ هاټ باندې کار کوم هلته تاسو ورژن هم کولی شئ انتخاب کړئ ما سره ریډ هاټ 9.6 ورژن ده نو زه ریډ هاټ 9 ورژن اخلم او مخته ځم ملګرو دلته تاسو ته وایي چې ورچوال ماشین نیم راکړئ موږ سمپلی خالي ورته ریډ او دلته د ورچوال ماشین لوکیشن ده چې دا په کوم ډیسک یا په کوم ځای کې په کمپیوټر کې ظاهره کېږي دې لپاره زه براوز ته راځم ملګرو په براوز کې ډاکومنټ کې زه راځم دلته ورچوال باکس ورچوال ماشین په دې کې زه یو فولډر ورته جوړوم چې ریډ د ریډ هاټ په نوم یو فولډر جوړه کړله او په دې هغې لوکیشن کې موږ سره دغه ملګرو ظاهره کېږي دلته ګورئ تاسو ته ورچوال ماشین تاسو کوم اپریټینګ سیسټم هلته بچول کېږي نیکسټ کوئ او دلته تاسو ملګرو سټور ورچوال ډیسک ان سنګل فایل واخلئ دغه مطلب دغه دی که تاسو سپلیټ ورچوال ډیسک انټو ملټیپل فایل واخلئ دا سیسټم چې کله انسټال شي یا دا کوم ریډ هاټ اپریټینګ سیسټم دی نو دغه به ملګرو د کوم فایلونه چې هلته په هارډ ډیسک کې وي دا به سپلیټ وي خوری وری وي خو تاسو سټور ورچوال ډیسک از سنګل فایل په یو فایل کې تاسو ته ټول راټولوي یو فایل کې درته اچوي نو ملګرو یو خبره بیا منشن کوم چې تاسو کله اپریټینګ سیسټم انسټالوئ کوشش وکړئ تاسو په چېرته انسټال کوئ په سی ډرایو کې ما انسټالوئ ما سی ډرایو کې هلته اوس انسټال کړلو چونکې ما سره ځای نشته په نورو ډرایوونو کې
نو تاسو کوشش وکړئ که تاسو سره نور ډرایوونه کې ځای هلته لوکیشن ورته نور ډرایوونه انتخاب کړئ ځکه که په راتلونکي کې تاسو نه وینډوز کرش ولا یا کوم وایرس ولا نو تاسو سره دغه ورچوال ماشین مو چې انسټال کړی ده هغه هم ځي. نو تاسو کوشش وکړئ نور ډرایوونه کې انسټال کړئ. دلته به تاسو ملګرو ځای ورکړئ څومره جی بي ضرورت دی چې 60 جی بي بس زه به دلته 60 جی بي نه 10 جی بي کوم ملګرو. راتلونکي کې په دې کې موږ سرورونه انسټالوو هغه ته به لوکل ریپو جوړوو نو هغې لپاره راتلونکي کې بیا ضرورت کېږي. نو راتلونکي هم کولی شو چې مثال ځای ورته ډېر کړو اوس حده چې تاسو دلته 10 جی بي واخلئ یا انشاءالله موږ 15 جی بي مو خسره شي صحیح ده ملګرو. خو 60 جی بي مینیمم دی 60 جی بي حد اقل باید وي. ما 10 جی بي واخیستلو ما نیکسټ کړلو او دا مې ملګرو ما هلته 10 جی بي ځای ورکړلو. دلته ګورئ تاسو ته خصوصیات هم ښایي چې دغې کوم اپریټینګ سیسټم چې تاسو انسټالوئ دغه به 2 جی بي ریم ورکړل خپله او پروسیسر یې 2 ورکړل او 10 جی بي ځای شولو. دا 10 جی بي ځای د هارډ ډیسک څخه رابېل شوی نه دی. مطلب په دې دا د هارډ ډیسک نه دې ته الوکیټ شولو چې څومره ځای دې ته ضرورت و د اپریټینګ سیسټم ته هغه عمره به استعمالوي نه په خپل زموږ سره په ریل فزیکل هارډ ډیسک کې وي چې کله ضرورت کېدلو هغې ځای څخه به ځای ورته راډېرېږي او په دلته الوکیټ کېږي. نو زه ملګرو چې کله هم داسې ماشین جوړ کړلو تاسو به سمپلی راشئ ایډیټ ورچوال ماشین سیټینګ به کلیک وکړئ او دلته به راشئ تاسو سی ډي ډي وي ډي ته به راشئ. دلته آی اس او ایمیج فایل به ورته انتخاب کړئ. هلته چې ما تاسو ته وویل نو زه به آی اس او ایمیج فایل راواخلم. زه به دلته راشم هارډ ډیسک کې ما سره آی اس او ایمیج فایل شته نو زه که دلته راشم دې کې لږ ستونزه ده. نو زه راځم ملګرو مخته آی اس او ایمیج فایل زه وګورم دلته ما سره شاید آی اس او ایمیج فایل شته ډرایو کې آی اس او ایمیج فایل زه ورکړم ریډیسټریبیوشن دا ملګرو راشم آی اس او ایمیج فایل هلته ما سره ګورئ ملګرو آی اس او ایمیج فایل پیدا کوم ملګرو. ښه ملګرو ما آی اس او ایمیج فایل پیدا کړو. تاسو سره به همداسې آی اس او ایمیج فایل وي تقریبا 11 جی بي ځای یې نیولی دی ټوټل. نو تاسو به راشئ ملګرو دې باندې به کلیک وکړئ او دلته به راشئ دا به اوپن کلیک کړئ. دا آی اس او ایمیج فایل اوس موږ د ورچوال ماشین ته اډ کړلو. تاسو به راشئ اوکې باندې به کلیک وکړئ. اوکې باندې مو کلیک وکړلو دې نه وروسته به تاسو سمپلی دلته دې کې هم تغیرات کولی شئ. مثال ریم ورته کم کړئ یا همداشان پروسیسر یې ورته کم کړئ داسې نه او زه غواړم چې مثال دې ته 1 جی بي ریم ورکړم خو 1 جی بي ملګرو هلته بیا ډېر لوډ سیسټم باندې راولي 2 جی بي مطلب پریپریټ دی مناسب دی. پاور آن دیس ورچوال ماشین باندې به کلیک وکړئ. دا اوس ملګرو موږ سره رن کېږي. نو دا چې رن شولو مخته چې کوم هغه دلته تاسو ته وایي چې د کوم هغه چې دا موږ آی اس او ایمیج فایل انسټالوو دلته په دې څخه کې د کومه میډیم چې وصل کړی دا د ټیسټ نازه ته چې موږ ملګرو ټیسټ کې انټر کړئ خالي سمپلی دلته کلیک وکړئ په دې څخه انټر مو کړلو مخته ملګرو چې موږ سره سره ځي هغې باندې انشاءالله کوو. ملګرو دا تقریبا داسې نیم ساعت یا 60 دقیقې وخت غواړي انسټالیشن. نو د کوم هغه چې ډاون ورژن کوم لاندې ورژن دی پر ټیم نه اخلي کوم دغه ما سره آی اس او ایمیج فایل چې دی ملګرو تقریبا د ټوټل سایز چې دی دلته ملګرو وګورئ ما سره انسټالیشن سټیپ سټارټ شولو. نو موږ سره دا به سلو ته کمپلیټ کېږي. نو زه راځم ملګرو یې ویډیو سټاپ کوم کوم چې مخته سره ځي هغې باندې انشاءالله د ویډیو تاسو داسې انوایرمنټ راشي زه به یې پرم دا ویډیو سټاپ کړم تر څو ویډیو لینتي نه شي. ښه ملګرو دلته تاسو سره چې کله هغه انسټالیشن کمپلیټ شولو هغه 100% ته رسېږي نو تاسو سره یو داسې صفحه راځي. نو تاسو به سمپلی د ځینې تاسو ته د ژبې ریکمنډیشن کې کومه ژبه تاسو غواړئ انتخاب کړو. موږ سره یونایټډ سټیټ انګلیسي انتخابوو او دا سره کنټینیو کوو مخته ځو ملګرو. نو چې کله تاسو کنټینیو باندې کلیک وکړلو یو څو سټیپس دي نو هغې نه وروسته هغه چې ترسره کړو ملګرو تاسو ریل انسټالیشن هغه هلته سټارټ کېږي تقریبا 15 دقیقې یا 20 دقیقې وخت به درنه واخلي. نو تاسو بیا هغې لپاره انتظار وکړئ چې کله انسټال شولو انشاءالله مخته په هغې کې مونږ کار کوو. زه کنټینیو باندې کلیک کوم ملګرو داسې زموږ سره مخته رالوډ شي یو ګورو چې څه دي. ښه ملګرو دلته اوس تاسو لپاره د هارډ ډیسک الوکیشن غواړي.
دلته به تاسو هارډ ډیسک الوکیټ کوئ کوم ځای چې موږ ورکړی دی هلته به بیرته د سیسټم ته الوکیټ کړو انسټالیشن دلته به راشئ په انسټالیشن ځای باندې به کلیک وکړئ د هارډ ډیسک ته به چیک ولګوئ سیده ملګرو کله چې چیک ولګوئ دا به ډن کړئ ښه ملګرو دلته یو بله ته وګورئ مثلا هغه برخه کمپلیټ شوله تاسو دلته راشئ روټ پاسورډ به ورکړئ روټ اکاونټ پاسورډ دلته به راشئ زه به سمپلی پاسورډ ورکړم ملګرو ما پاسورډ ورکړل ملګرو نو زه بیا راځم تاسو کولی شئ ملګرو هر ډول پاسورډ ورکړئ ما خپل پاسورډ ورکړل دلته د عملي پاسورډ او تاسو کولی شئ یو یوزر هم دلته جوړ کړئ ته به د زین الله په نوم یو یوزر جوړ کړم او ته به چې کم ډن کړم ملګرو تاسو د زین الله ته هم پاسورډ ورکولی شئ تاسو راشئ دغې ته هم پاسورډ ورکړئ ملګرو د دې یوزر او د روټ پاسورډ یوزر به هغه سره چینج وي دغه ته تاسو کوشش وکړئ چې دې ته ځان ته پاسورډ ورکړئ روټ ته ځان ته پاسورډ ورکړئ او دا زه انټر کړم اوکې کړم ماته کړم او تاسو به چې وکړئ ملګرو دلته به ما ته یو یوزر جوړ کړو زینالله په نوم هغه د روټ پاسورډ شولو کله چې موږ روټ اکاونټ ته لاګین کیږو موږ به روټ اکاونټ ته دا پاسورډ ورکوو چې کوم ما دلته انټر کړو دغه او چې کله زه راځم ملګرو زه دغه یوزر ته د هیلې کوم چې ما ته جوړ کړلو ته به ځان ته دا پاسورډ ورکوو تاسو کولی شئ سیم پاسورډ هم ورکړئ نو پرابلم نو تاسو به راشئ ملګرو بیګین انسټالیشن باندې به کلیک وکړئ نو اوس انسټالیشن ملګرو زموږ سره د ریډ هارډ سټارټ شولو دا تقریبا چې تاسو کمپیوټر کې وي سیسټم او وایس ایمیج فایل تاسو سره په کمپیوټر کې وي تقریبا لاس دقیقې یا شاوخوا 15 دقیقې درنه غواړي نو دا پاکیجز دي ځینې سافټویر دي په دې هلته انسټالیشن په وخت کې انسټالیږي زموږ سره په سیسټم باندې نو چونکې ما سره ملګرو هارډ ډیسک کې د آیس ایمیج فایل ما د هارډ ډیسک نه رالوډ کړی دی نو د هغې څخه چې لږ راځي هلته زما سره هارډ ډیسک کمپیوټر ته ما وصل کړی دی ایکسټرنل د آیس ایمیج فایل چې رالوډ کېږي د هارډ ډیسک نه لږ ټایم اخلي هلته وګورئ لوډینګ کوي نو ملګرو دا چې کمپلیټ شولو زموږ سره سیسټم په بشپړ ډول انسټالیشن کمپلیټ شولو دغې نور چې نشته مولاک چې تاسو په هغې باندې کار وکړم دا سیسټم به انشاءالله مخته ځي نو تر هغې زه ویډیو سټاپ کوم چې تر څو دا سیسټم لوډ کېږي بیا انشاءالله راځو